أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر ألف سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون. الله تبارك وتعالى مخيات المباركة في بني إسرائيل ومزمت بيانك وصلت کے اللہ تبارک و تعالی دزی و دعوی غلط دعوی داغی جواب کئی لگورست و براشی آیاتون مبارکو کی وقالو لن یدخل الجنة الا من کان هودا او نصارا. یہودیان ہوئی سے جنت تبا یہودیان داخلیں گی او نسوار ہوئی سے جنت تبا نسوار داخلیں گی او بلا دعوی دام کروا وقالو کونو ہودن او نسوارا تختدو ایتاسو یہودیان شہید او نسوارا ہوئے تاسو نسوارا شاید تاسو بپنی غلار روان شاید تدیو مانا داوا یہود ہوئے چی بس جنت زمون دا پارا دے او نسوارا ہوئے جنت زمون دا پارا دے ہر یو ذات تا جنت تے قدار وی اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائی چی قل پیغمبرت ورتو آیا ان کانت لکم الدار الاخرت کچریوی ساس دپارا کور دا آخرت چی جنت تے عند اللہ دا اللہ تعالیٰ پنیز باندی خالص ساس دپارا چی دا جنت تو صرف ساس دپارا پس چو پا جنت تنزی من دون الناس سوا دا نور خلقنا چی جنت ساسو دا پارا دے نو بیا پا دے بیکارا و فسیسا دنیا با حصہ کوئی یا خو جنت تا زی خو جنت تا دا سنشے تے دا جنت تا چی کٹی ہو کے کڑے نہیں کا نزانتا ہوئے زیو نیرا غستی ننشے تے آغازتی شے دے اگر مرگ دے چی دی دنیا نا تاسو رحلت نہیں کڑے عالم بردخت تا قبر تا یا غاد جنت اولنے منزل لے لگا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی القبر اول منزل من منازل الاخرہ قبر داد جنت دا منزلنا اولنے منزل لے بیا بدا عالم برزخنا عالم اخرت تدللوی ودا مرک تمناو کئی ارزو کئی اللہ بتا تو جنت تلاڈ شہید جنت حالات او منازل بشوروشی وتمنا الموت تاسو تمناو کئی ارزو کئی دمر ان کنتم صادقین
کچرے یہی تاسو رشتہ ہوئی ان کی تاسو پدے خپل دعوی کی رشتونی ہے چی تاسو آئے جنت صرف زمان دپارا رہے اللہ تعالیٰ فرمائی وَلَنْ يَتَمَنَّوْهُ أَبَدًا بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ اللہ تعالیٰ پر خپل جواب کئی لیکن حقیقت حال اللہ تا معلوم دے اور اللہ تعالیٰ نے اس کی اوسیس نشی پٹے دے اِنَّ اللَّهَ لَا يَخْفَ عَلَيْهِ شَيْءٌ فِي الْأَرْضِ وَلَا فِي السَّمَاءِ اللہ تعالیٰ نے نفس مگر کسو شے پٹے دے شی نباس ماننو کے اِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ اللہ تعالیٰ تجلو پر آزن باتے ہم عالم دے او کوہ دے عالم الغیب والشہادہ والرحمن الرحیم اللہ تعالیٰ پکنو کارو خبر باندے عالم دے اللہ پاک فرمائی وَلَنْ يَتَمَنَّوْهُ اس قلب دوی تمنا او ارزو دا مرگون کی ابدا ہمیشہ دا پارا ولی بما قدمت ایدیہم فسبب داوی جمخی لگلی دی دا دوی لا سنو جی جمخی کم کفریات شرکیات او نافرمانیانی کلی دی دا دیو بخبل یقین دا چی دا مرگا اپا ہم با عذاب شروعی او پا آخرت پی پا قبر کے سوا دا عذاب نا بل سنشتے زمین دپارا دسپی عبادت بھی کڑے لے پیغمبران دوی شہیدان کڑی دی چسہ دی دوی کڑی دی او پیغمبران تے دروغو نسبتم کر دے داغو نے انکار کر دے داغو دا نبوتا او پیغمبرینا ندیو تدا یقین دے چی زمین مرد او بس عذابو نبو شروع ہوئی ندیو حس کلہم دا مرد تمنا نشی کولے دا خو اسی دیو غلط دعوی کے چی جنت زمین دپارا دے واللہ واللہ پاک علیم خفو دے بس ظالمین کا ظالمانو باندے نوزا ظالمان دی وست آیا یو مسئلہ ازدکی چی دا مرک تمنا او دا مرک ارزو کول جائز دیو گنری فدے آیت پی خو اللہ تبارک و تعالی بنی اسرائیل توئے چی فتمنو الموتا تاسو تمنا او ارزو دا مرک کوئی تو آیا دا جائز دا او کندا نبی علیہ الصلوۃ والسلام حدیث مبارک کے منع کری دا چی تاسو دا مرک تمنا مکوئی او دل دے قرآن عظیم کے اللہ تعالی دے بنی اسرائیل تا یہودیان کوئی فتمنو الموتا دا مسئلہ زکی چی دا مرک درے قسم تمنا دا یو تمنا کو دا مرک دیو جندا چی جڑیتا تکلیف تے بیماری دا پی مصیبت پی راغلے دے او دا غیت و جندے دا مرک تمنا کئی نبی علیہ السلام چکم حدیث کی منع کر دا غیت دا چی نکلی دا چی تکلیف تا وجنا او د دنیا د مصیبت توجنا د مرگ تمنا بنگی دیم قسم تمنا اغا دادا چی فتنه دا گمراهی دا او یو سړی دا یقین دی چې زمان ایمان محفوظ نه پاتې کیږي داسې فتنې دی او داسې گمراهانې دي چې د یقین وي چې زه به گمراه شم او زه به بېدینه شم آغا وقت کے یا پدین طریقہ باندے چی دتا دیر سخت مصیبت او تکلیف سے ندے دسی ہوئے چی یا اللہ کہ زمان پجون کے خیر جو مارا جون را کی کہ پجون کے میں خیر نہیں مرک کے میں خیر جو مرک را کی دا جائز دا او درہم قسم تمنا آغا مستحب دا او آغا دا چی سڑے دا تمناو کے چی زمان شم چه زمان دا اللہ سر ملاقاتو شی ما دا زمان دا نیکو اعمالو دا ایمان اغسلہ و ثوابون اجرون میلاو شی جنتون را تا میلاو شی درجات میلاو شی لکن نبی علیہ السلام فرمائی صحبت المؤمنی الموتو دا مومن مسلمان دا پارا صحبہ اغمر دے
یو حدیث کی راضی یو جنازہ لاڑا نبی علیہ السلام فرمائل المستریح والمستراح منہو دا سڑے خو یا مستریح تے یا مستراح منہو دے صحابو تبو سکوی حضرت مستریح و مستراح تو مطلب کو انشو حضور علیہ السلام فرمائل کچھر دا مڑے مومنی مسلمانی تو دنیا کی دتا تکلیفونا مصیبتونا رسیدلیو سخت پخت برداشت کری وز بیلار دتا با راحتونا شروع شی او خوشالیانی بشروع شی زکا دا چه قبر تلار القبر روضتو من ریاض الجنت قبر دا جنت دا باغونا یو باغ دے دیو بکی باران دونی سوال جواب پی کامیاب شو اس طرح بولا جنت نراؤڑ لیشی او دل بہو فرمائی لیشی نم کا نومت العروس دناوی پشاند بیغم او دشا دے و بیغم ہے تو دا دسی سڑی دا پارا بیا تمنا دا چید دا مستحب دا تو دل دا جا اللہ تعالی جیتا دا کمی تمنا امر کردے آگا کا مستحب تمنا دا اتا سوائی جنت دا منگ دے او جنت ته مونږ بزو بیا خو تمنا وکړئ د مرګ او ارزو کې اوسئ. امام بخاری رحمت الله علیه چې کله د هغه زمانې خلکو د هغه وخت ملیانو په امام بخاری رحمت الله علیه باندې تهمت الزامات ولګول چې دی د خلق القرآن قائل دی او دی د بخارا نه د هغه په وجه باندې هجرت وکړو او ډېر زیات پریشانه شو. خدا اللہ تعالیٰ نے سوال کو چھیا اللہ مازاد تواخلا نو اگر سوال اللہ تعالیٰ قبول کو او وفات شو وَلَتَجِدَنَّهُمْ أَحْرَصَ النَّاسِ عَلَى حَيَاتٍ اللہ پاک فرمائے چھے دیو کو تمنا دا مرک نہ کئے بلکہ دوی کو دا غوار چھے بمتا دیر زیاد زندگی میلا ہو شوئے او جن میلا ہو شوئے دغه دوی دا یقین نه چې زمون مرګ او عذابونه په موږ باندې شروع وي. دا خو د ژوند حارثان دي. دغه شان ګورئ نبی علیه الصلوۃ والسلام چې کله مرض وفات کې و حضور علیه السلام د خولې مبارک نه به دا الفاظ وتل فی رفیق الاعلی زه د هغه لوی اوچت ملګري سره ملاقات وکوما. جبرائیل علیہ السلام کو اترا گئے نبی علیہ السلام بھی پیر رفیق الاعلی زما دا خوف ہے جزا اللہ تعالیٰ سر ملاقات کرنے اللہ پاک فرمائے دل سکی وَلَتَجِدَنَّهُمْ خَامَخَا تَبَبْيَامْ مِدْوِ لَرَا دِي يَهُودِيَانُ لَرَا اَحْرَسَ النَّاسِ دیر حرس کون کی دخل کنا على حیات فجوند دنیا باندے دیو چې زمونږ زندگی نور هم سیوا شوې او څه شوې. ومن الذين او ذا هغه خلقنا اشركوا چې هغه شرک کړی دی د مشرکانو نه هم د دوی حرس سیوا دی. یود احدهم وخوي تمنا او ارزو کوي یو کس د دوی نه بلکې هر یو د دوی نه لو یعمرو چې عمر ورته ورکړلی شي الف سنه زر کاله زر کال عمر ورکړل چې چاره دا زر کال به هم پته شي. که یو سړی ته څومره زندګي ورکړل شي چې دا ټول دنیا د ځمکې نه اسمانه پورې داخله د غوښتو دغه وړو دانونه ډکه کړلی شي او زر کاله پس یو مرغه راځي او یو دانه دي وړي نو داسې وخت به راشي چې دا دانې به هم پته شي. د دنیا زندگی ختمېدونکې ده هر څومره چې د دې په مقابله کې د آخرت زندگی هغه نه ختمېدونکې ده. نو کل من علیها فان د ځمکې په مخ باندې چې څومره څیزونه دي دا ټول فنا کېدونکي دي. ویبقا وجه ربک ذو الجلال والاکرام یو د الله تعالی ذات ابد الابد او باقی پاتې کېدونکي دی. الله پاک فرمایي وما هو بمزحزحه من العذاب وما هو ندی دغه سړی
چې چا په زر کار عمر ورکړل شي به مزح ده هی لری کون کې دلرا من العذاب د عذاب نه ایو عمر عمر دلو یا کدته عمر ورکړل شي کدته تم عمر ورکړل شي خدا دغه عمر دې د عذاب نه نشي خلاصولای یو ځل به د عمر ختمیږي او دې به زی خپله سزا به تکي والله الله تبارک وتعالى بصیر اغلیدونکی دی بما یعملون هغه چې دوی څه عمل کوي دوی چې څه عمل کوي الله ویني د الله نه پټېدی نه شي که ښه عمل کوي د هغې ثواب ورته میلاو شي او که ناکار عمل کوي د هغې سزا به ورته میلاویږي قل هو بغفر ان كانت كشروي لكم ستاسو لپاره الدار الاخره کور د اخرت عند الله تعالی سره خالص ستاسو لپاره من دون الناس سوا د نورو خلقونه فتمنوا الموت فستاسو تمنا ارجو کوي د مرګ ان کنتم صادقین کچری تاسو رښتیا ویونکي ولن يتمنوه اس کله به دوی تمنا ارزو ونکړي د مرګ ابدا همیشه دپاره بما قدمت عینیهم په سبب د هغې چې مخکې ولېږل لاسونه د دوی والله علیم بالظالمین الله تبارک وتعالی خفو دی په ظلم کوونکو باندې ولتجدنهم او خامخا سبب یامومي دوی لرا احرص الناس زیات حرص کوونکي د خلقونه علی حیات په ژوند د دنیا باندې نبی علیہ السلام فرمائے من هومان لا یشبعان من هوم فی العلم لا یشبع منه ومن هوم فی الدنیا لا یشبع منها زحر سات دسی جاغ نمڑیگی یو دا علم حارس تے اللہ تعالیٰ دے زمان دا علم خیرت پیدا کی چی دیر دینا نمڑیگی ہر سبا علم چاسل کی نو دیر دینا وچی بس تے او دین دا دنیا حارس تے دیم چلتا نمڑیگی نبی علیہ السلام فرمائے تو انسان تم را حارس تے قتل یو وادی ورکی دسارو آنگو در نگر کی جدا والا ستاشوا دے گوچی درے موادی میں ہوں گے قدول اور کے دے گوچی درے میں ہوں گے دے نمڑی گی مگر پخاورو باندے چی مرشی بس بل نبی علیہ السلام فرمائے یا حرم الرجل ویشیب منہ اسنان چڑے پڑا دیگی خدوسی سنکا کی زوانیگی الحرص والعمل حرص پکې ځوانېږي او امیدونه پکې ځوانېږي چې څومره د وخت کېږي ډېر ورو حرص سره سیوا کېږي د ده امیدونه سیوا کېږي او لګیایي انګوره کې یو جماعت کومه یو بوډا بابا او د سل کال نه به عمر زیات د خپل په غاړه باندې لګیا دی دا ګټې کړي وټه جوړی ځان نه ځمکه برابر وم ما دا حرص دی احرص الناس زیاد حرص کوونکی د خلقونه علی حیات په ژوند د دنیا باندې آخرت لا غم پکار دی دنیا که د ټولې دنیا بادشاہی روانې دي مالنا لا نتفکر اینا قیصر اینا قیصر هغه د روم او د پارس پاچاهان څه شو هغه قارون څه شو هغه فرعون او نمرود څه شو چې د خدای دعوه به یې کوله ومن الذين خلقنا اشركوا جاءوا شرك لدي يود خفي احدهم يوم تيكي لو يعمر عمر توركل شيء الف سنه ذر كلام وما هو او نددا نددا سړي به مزحزح هي لري كون کې دلرا من العذاب ذا عذابنا اي عمر او عمر توركل شيء يا عمر ددو والله الله تبارك وتعالى بصير بما يعملون اغلی دن کے دے آغا چیزی سا عمل کئی